په سړک باندې مال مانی چې دا کار چې خدیا حمزه جویریا واړو سشو ما جوړه پم چې تیرې چول جام واړو نه جوړل ته پاتې شو یار واړو سشو ام چپکا غنی پدې ته بار دی اله علومه دراته وایا د پلار نمبر دی درځي او ما ته وایا شبه زر کوا وایا 0305 ها 19 یارین چوکا یار نه به نمبر دی ویم بچو پسې دې ګرځما بچې دې زما په قبضه کې دي د خدای خاطر وکړه چې زما بچو ته سمونه وي ته چې سوي زما مکه شانته کومه هنو بیا مال له سلور ورو کړو په غم وکړه نو بچې دې روغ سلامت بوده یره چې ډېر زیات غریب سړی یم خو د اولاد نسخه خواږه نشته زه پیسې را پیدا کومه او کوم ځای ته درولم هنو بیا زه درته زخیمه د سر کیڑے رے سرا کته نه غنو کی ستا ما شومان ما سره دی هو هو کو پولیس یا اولیس در نه خبر شو نو بیا دې د بچو تمه مکوا بیگم شي سوق بمرانه نه خبري کی دار دار علم خو چې ولو ته سونه ویخه د بندوبست کوم درځما السلام عليكم وعليكم السلام يومين خبر اوره ها وين ملا يومين 2 منټه خبر اورستا وایا ته چې چنچې می چلولې د ذکرانه چا دوه وړو چات کړل چا سه دښمنی وا اخو نه غواکارو غواکارو جی مالا ته اس غم مکه ودا چې اتنا مالا دې تاین تر راځي ما مازغه کار نه کوي خو ما ته وې څوک درنه خبر نشي نو دغه هو تاسو کې غلطی ده کنه پولیس والا خبر نه کوي پیسې هم دنه والی او به باندې خوند مو نه به در هر وخت غواکاره ما شو نه غواکې چې موږ دې خبر لو توس بیا ما شا خوې چې څه سوې ما او ما نه غواره بالکل به ما نه مې دې ما بچو ته نقصان نه وګا دې خوا کمالا سيدا جي سيدا كنا سيدا تجين جي تاوغا تزا مخي او زا بدر در بسيدا شا بدر تقلاش اجا یره جی دا زیاره تا خولی دینو تا خولی دو خپی کنه ها وا ته وردا او ته پای بل تر تا وی کم زاره وره له خوشاله ودریګا خو خورا سره شته نه نه دینه سو کوم را سره نشته هر ادا بابا پیسې دروړي ها وا پیسې مې وروړي چې ما شومان ته غوړې سونه وي سم نه مې ورتا پیسې را کوو ما شومان نه بوزا پیسې وې سم نشته ها سر پیسې والي جی هر دی خورا دی هر دی خورا دی جوړې دی ته دی خورا ته باندې کوم دی ګشاله زه یې پولیس والا افتر اندر ټول دنیا کې پیژنې
تاسو دغه غواړه د ماشه ته باشو ويم ګورې سره ته نو وایې سباتره ما ماشومان باغ واکه او سباتره بکشه باقي خبر به تاګه ګوبه کشه ويم سرجي پرندا دلنه مې پرېږ دې بیا مې توبه بیا به داسې نه کوم تا پرېدم چې نن دې پرېدم ته بابا دې نه غټ جرم وکې همداشان هر یو موجیم چې ګرځي و نن مې پرېدا بیا به نه کوم تا نه ماشومان بوله او زه دې تاڼې ته بوځم چې تر باندې وباسم ها جی ها پکې شه